د مفتون طالب یو دوه درې شعرونه رایاد دي. وای خار مې خوښ نه دی واړه پکې ورکېږي، خار مې خوښ نه دی واړه پکې ورکېږي، کلیوال له کړانده پکې ورکېږي. ګرانه سترګې دي دوهم افغانستان دی، ګرانه سترګې دي دوهم افغانستان دی، چا نه ځان او چا نه زړه پکې ورکېږي. خو دلته کمال کړی دی طالب سړی دی، د مدرسې و دې شعر ته ډېر کمال یې کړی دی. دا خواږه یاران مې خدای مالداره مه کړه، دا خواږه یاران مې خدای مالداره مه کړه، که مالداره شوه خواږه پکې ورکېږي. یو زوړ غزل دی زما بل په نیت کې و، خو دې ملګري ډېر په مینه دغه راکړه فرمایش راکړئ. دا هم منان باچا دی ته معلوم دی، سیاسي غزل دی. نورالبشر نوید صاحب د یو چا په یاد کې یو غزل یو شعر لیکلی و چې د جنت د ښایستو حورو په تمه، دا د هغه شعر دی د نورالبشر نوید. د جنت د ښایستو حورو په تمه یو کافر په سپینه ږیره مسلمان شو. د هغه شعر په ځمکه په هغه وخت کې سیاسي حالات داسې وو چې ما دا یو غزل ترتیب کړی و د ملګري په فرمایش. تاسو په اجازت خپل ضمیر په کاڼو ولي، عقیده په کاڼو ولي، خپل ضمیر په کاڼو ولي، عقیده په کاڼو ولي، یو کافر مسلمان شوی دی قبله په کاڼو ولي، یو کافر مسلمان شوی دی قبله په کاڼو ولي. دا چې ستا په کور میلمه دی په مقصد نه پوهېږم، دا چې ستا په کور میلمه دی په مقصد نه پوهېږم، ګوره ستا له دروازې مې دروازه په کاڼو ولي، یو کافر مسلمان شوی دی قبله په کاڼو ولي. د کاله نه چې راوځې ځان په تور څادر کې نغاړه، د کاله نه چې راوځې ځان په تور څادر کې نغاړه، د دې کلي تنګ نظري آینه په کاڼو ولي، د دې کلي تنګ نظري آینه په کاڼو ولي، یو کافر مسلمان شوی دی قبله په کاڼو ولي. مونږ د ژوند په لټون اوتي چرته نه راځو په بیرته، مونږ د ژوند په لټون اوتي چرته نه راځو په بیرته، که هر څو مو لار نیونکي قافله په کاڼو ولي، که هر څو مو لار نیونکي قافله په کاڼو ولي، یو کافر مسلمان شوی دی قبله په کاڼو ولي. خټک صاحب ستاسو په اجازت تا ته یو د دې ډول بهرام راغی د مغولو په لښکر کې، د دې ډول بهرام راغی د مغولو په لښکر کې، د خوشحال د اناناتو مرکزه په کاڼو ولي، د خوشحال د اناناتو مرکزه په کاڼو ولي،
یو کافر مسلمان شوی دی قبله په کاڼو ولي زړه مې پټ کا په لیمو کې د بڼو شپول پرې چاپېر کړه زړه مې پټ کا په لیمو کې د بڼو شپول پرې چاپېر کا غرضیان د غرض نخا خکره په کاڼو ولي یو کافر مسلمان شوی دی قبله په کاڼو ولي سرکشیه ماته نشوه لیونتوب د افغان ګوره سرکشیه ماته نشوه لیونتوب د افغان ګوره د پردي په بام ولاړ خپله کوڅه په کاڼو ولي د پردي په بام ولاړ خپله کوڅه په کاڼو ولي یو کافر مسلمان شوی دی قبله په کاڼو ولي سرکشیه ماته نشول لیونتوب د افغان ګوره د پردو په بام ولاړ خپله کوڅه په کاڼو ولي منله یو کافر مسلمان شوی دی قبله په کاڼو ولي زمونږ دواړو په اخلاص کې فرق بس دومره دی مشاله زمونږ دواړو په اخلاص کې فرق بس دومره دی مشاله زه چې څوک ولم په ګلو ما هغه په کاڼو ولي زمونږ دواړو په اخلاص کې فرق بس دومره دی مشاله زه چې څوک ولم په ګلو ما هغه په کاڼو ولي یو کافر مسلمان شوی دی قبله په کاڼو ولي خپل ضمیر په کاڼو ولي عقیده په کاڼو ولي یو کافر مسلمان شوی دی قبله په کاڼو ولي ډېره مننه